صلي على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليهم وعلى كل معلمينك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليهم وعلى كل معلمين لكم إله العالمين. عندي ختم شريف صابون الروضة حضرش إمام رباني سمار كادر خجا باقي بلا سمار حضرش شاولي الشاي نقشون سمار كادر سمار كادر سمار نور وكلار فزر كون زر كون ورسل يفوز بركات النور أسرى مستنسلك بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي وارزقني فهما النبي حفظ الملك مقرب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أزين قبيل است آنچه از بعض أولياء الله نقل ميكنن که در يك آن در أمكنه متعددة حاضر می گردن و افعال متباینه با وقوع می آرند و ایده داغ قبیلیت سخده ده عالمی مثال دا چه ده بعضی اولیاء الله سخه نقل کیجه چه پا یوا گولی کی پا متعدد و اماکنو کی پا دی روزایو که دی حاضریش ده اولیاء کرام سا دا چه نقلونه دی را غلی دی چه پا یوا آن کی پا یوا گولی کی دی پا دی روزایو که حاضری حضرت خواجه عزیزان علی رمیتنی صاحب څخه حضرت شاهی اولیا شاه نقشبند صاحب مرک و حکایت کړی دی چې د یو ځای یوه شپه په یوه ښار کې په یوه شپه کې یوه روژه مات ته څوارلس ځایه دعوت سوی او څوارلس ځایه ته حاضر سو او څوارلس ځایه ډوډۍ مو خوړل یوه روژه مات د یوه روژه مات په وخت باندې په څوارلس ځایه کې څوارلس کوره کې دی حاضر سو او څوارلس سره ځایه ډوډۍ وخوړل. حضرت شاهی اولیا شاه نقشبند صاحب مبارک په یوه شپه کې اووه ځایه دعوت سوی و اووه سره ځایو ته ورلې او الله ته یې مېلمستیا وکړل. هر یوه مورید بیا دا قسم اخیستی ول دی به رئیس مشکر و خو دلته تلیفونونه نه و د نور رابطې نه وې انو دی په د خپل وطن کې اووه ځایه ته حاضر سو اووه ځایه دعوت سوی اووه سره ځایه حاضر سو او سهار چې هر یوه لیدی هر یوه قسم اخیستی ول به رئیس مشکر و. امام شهراني صاحب مبارک لیکلی دی وایي حضرت شیخ محمد خضری صاحب په یوه ښار کې په یوه ورځ کې په پنځوسو ښارو کې د جمعې لمونځ وکړ او په پنځوسو ورځو کې هم خطبه وویل او هم یې د جمعې لمونځ وکړ په پنځوسو ښارو کې. نو یو سړی دونه ځایونه حاضر سي او افعال متباینه به وقوع می ارن او کله کله بیا دغه یو شیخ حاضر سي په مختلفو ځایو کې او مختلف فعلونه کوي افعال متباینه کوي مختلف مختلف افعال ده داسې صادریږي. دا قسم حالات خصوصا په مجذوبینو کې ډېر زیات راځي خصوصا په مجذوبینو کې ویني هغه کاملین مجذوبین درشم هر مجذوبه نه درشم هغه کامل مشایخ مبارکان چې داسې د مجذوبیت حالت ولري هغه کسانو کې دا شی ډېر پیښیږي. د حضرت غوث مبارک قدس الله تعالی بسره العزیز مرید و حضرت قضیب البانی موسیلی صاحبیې ورته وایه دا د ده مرید و مګر
چپ رو منزه نو گیدی در منزه پراپ و منزه تا نرکتی یا با کور نفسو یا با دبانی نفسو یا با لنوزی نکو نعوذ بالله چی دب لنوز نکو داشت خمور نوائی چی لنوز نکی یا ولید نسی جولی دلی یا با شیخ سنگ جول سی یعنی دا مانا چی دغ ظاهری بدن چی با دخل گولی دی دا با پنانزه نو مشغل خلقو تهمت بانگی ووائی نسبت تا کفر ورتوکی حضرت غوثا مبارک شایدی بانگی ادا کرو القسم پا خدای که یو المنزی میتیر سوی دی او یو المنزی ودا که بی جماعتا کلی دی او دا پلانکی زای که المنز که پلانکی زای زایی نمو روشوال مگر ظاهران با دا بدن پا دا غزایی که د دې قسمه څخه نور داسې اولیاء کرام ډېر شته چې هغه داسې د مجذوبیت حالت ولري او یا یې مختلف حالات وي ظاهري افعال د دوی او هغه حقیقي افعال د دوی په هغو باندې یو علاج وپوهېږي او بس دوی پوهېږي نور د هر چا سره نه پخلاصېږي د دې وایي چې زموږ په وطن کې هم یو څوک و هغه نن بیا نه اخلم زموږ په ښار کې و ډېر خلک یې مریدان هم و ډېر خلک یې محبین و دا زموږ په وخت کې و دا زما د کوچنیوالي په وخت کې و اوس یو شل کاله پنځه ویشت کاله مخکې هم به شاید وفات شوی دونه وخت کې کېږي خو ډېر عجیبه کرامتونه یې درلود او خلک یې هم ډېر عجیب کرامتونه بیانوي دا سړی چې و چا په لمانځه نه و لیدلی لمانځه ته به نه کړي حتی داسې به هم پېښ شوله چې روژه به په روژه کې به نسوار راواخېسته داسې به وایي دوی وایي روژه ده کره به نسوار راواخېسته خولې ته به یې واچول دا ترتیبونه مې کول او دا یې د کرامتونو څخه وه چې په ټول ژوند کې نه وای لیدلی او ستا او د ده اولین ملاقات وای په هغه اولین ملاقات کې چې درسره مخامخ شوی تا ته په خپل نامه وویل ستا نوم ستا د پلار نوم ستا د مور نوم ستا د ټولو خاندان کې چې ستا په نصب کې وای چې تا ورته ویلی د هغو نومان یې ټوله در اخیستل ستا د کور د انسانانو نومان د ښځو د نور دا ټول ورته معلومېدل ډېر یو کامل کشف خدای تعالی ورکړی و مګر حالت یې دغسې حالت و صرف یو سړی و هلته چې هغه یو ډېر لوی بزرګ شیخ و هغه ځای ته چې به کله کله ورغلی بیا به هغه بیا داسې و چې ډېر کلونه بیخي ډېر کلونه د خپل ځای څخه نه و راوتلی یعنې د خپل کلي و د خپل وطن څخه د باندې نه و وتلی بس ټول عمر هلته حاضر و یو د هغه ځای ته چې به ورغلی هلته به یې لمونځ کاوه هغه به هم داسې لمونځ به کوه چې هغه شیخ به دی به امام کړي دغه شیخ چې و دا به امام کړي هغه به پسې ودرېدي یو په دغه ځای کې د ده لمونځ خلک ولیدلی بل دا څه وایي اوس خبره دا ده نو یو سړی چې لمونځ نه کوي خو نشي ولي کېدلی ولي کېدلی نه پر لمانځه باندې ګرځ سره مسلمان د کافر فرق دی چې یو څوک د شریعت و یو ادب ته ضرر ورسوي د شریعت یو ادب پرېږدي هغه ولید نشي جوړېدلی نو دا چې ګرځ سره د شریعت هغه اساس د دین هغه د مابینه یوسي هغه به څنګه ولیسي خو مطلب دا دی چې د دغسې کسانو زموږ باندې ځوان دا دی حسن ځوان مو باندې دا دی چې خدای تعالی دته دونه کرامات ورکړي دي او الله جل جلاله
دته د ډیرو ذکرونو او د ډیرو شان توفیق ورکړی دی، نو الله جل جلاله به دته دا قدرت او طاقت هم ورکړي چې دی به دغه د جسد چې موږ وینو چې دلته دی او د لمونځ نه کوي، دا به شاید د هغه اصلي جسد نه وي. د اصلي جسد شاید یا په مکه مکرمه کې یا په بل ځای کې په یو خاص ځایو کې د خاصو اولیاو سره یا د ابدالو سره یا د خاصو مشایخو مرکز سره، هغو سره به په جوماتو په لمانځه کې حاضرې، الهي مسؤلیت به ده ادا کړي. دغه چې موږ وینو دا به صرف یو صورت وي، یو خیال به وي، یو داسې شی به وي چې فقط موږ به دا شی وینو، هغه به نه وینو، هغه اصلي څه به نه وینو. دا به خامخا هم لمونځ کړي، هم به روژه نیولي، هم به د عبادت ټول درسره کړي. زموږ پر دوی باندې دا حسن ځوان دی، بلکې دا مو غالب ځوان دی. او که دا نه وي، نو دا سړی خو موږ ته معلوم دی چې ساحر نه دی، نه په ټول عمر د ساحرانو سره وخت تیر کړی دی، نه سحر زده کړی دی، نه جادو سته، او نه یو بل داسې کمال او هنر لري چې مثلا موږ پر هغه هنر او کمال باندې دا خبرې راواړو. دا د ده دونه کشفیات، دا د دونه عجایبات، دا نو د کومې خوا څخه دته راغله؟ او دا مو لیدلی دي چې د وخت ټوله د اولیاو سره تیر کړی، په دې باندې خبر یو چې د ده وخت د اولیاو سره تیر شوی دی، د ده ژوند او زندګي ټول په زیارتونو په اولیاو سره تیره شوې ده، او سحر و جادو و دا شان یې نه جزده. اوس د ده څه داسې عجایبات صادریږي، نو زموږ غالب یې ګمان پر دغه قرائنو پر بنا باندې مو حسن ځوان دغه دی چې دا کارونه ټول د کړي دي، یو ادب د آدابو څه د شریعت هم د نه دی پرېښي. ها که په یو سړي په باره کې مو دا یقین شي چې دا سړی ګمراه دی، دا سړی لمونځ نه کوي، لمونځ خو څه کوي چې سنت پرېږدي، هغه باندې لا ولي نه ګرسره دی په اجرو دی پاسق حکم باندې کوو، مرید خو هلته پرېږدی چې څوک مرید یېشي. چې دغه قرائن په یو چا کې موجودې نه وي، د اولیاو سره چا وخت نه وي تېر کړی، او داسې کرامات او کشفیات او شان نه لري، قرائن نه وي موجود، او یو څوک اسې له دعوه وکړي چې زه ته په ما څه خبرې چې ما لمونځ نه دی کړی، ما ولیدلې هلته ناست وې لمونځ یې نه کوه، نو دی به ته په ما څه خبرې، نو دغه به افاسق فاجر راولاړېږي، بره به دا دعوې کوي چې زما بیا نور روحانیتونه ستا او هغه به لمونځ نه کوي. دا به نو دا افاسق فاجر دعوه وي، هغه خو نو به د منلو نه دي. خو دا قرائن ورسره زم شي، یا داسې کاملین خلق شاهدي باندې ادا کړي، د ده پر سړیتوب او د ده پر ولایت باندې، لکه اوس حضرت غوث مبارک شاهدي ادا کړل پر قضیب الباني مسجد صاحبانی، یا مثلا داسې کامل اولیا شاهدي باندې ادا کړي، یا پر ده باندې داسې قرائن غالبه وي چې سړی دا حسن ځوان پر ده باندې کولی شي. او که دا شان نه وي، نه هغه قرائن وي نه هغه شاهدي، بیا نو که سړی دا دعوه کوي، هغه سړی فاسق و فاجر دی. هغه ولو که په حقیقت کې د ده روحانیتونه هغسې کوي، خو چې زموږ سره قرائن نشته، شاهد نشته، راسره موږ د شریعت په ظاهر باندې حکم کوو، او دا سړی فاسق و فاجر بول، چې مطلب هر یو خبیص بیا داسې یو دعوه ونه کړي، او هر یو ځان په ولي راته تېر نه کړي. نو ډېر اولیاء کرام چې دا په امکن، نو دغه هم د قسمه څخه د امکنۍ متعدده و دي. یو شیخ دی ګرځي دلته زما استاد سره دی، مګر دی په حقیقت کې په هوغه حرم شریف کې ولاړ وي په لمانځه باندې. نو ګوره، یو شیخ دی په امکنۍ متعدده کې په دوو ځایو کې حاضر شو، په یو ځای کې لمونځ کوي، په بل ځای کې غسل ناست دی، په بل ځای کې لمونځ کوي. دغسې د حضرت غوث مبارک په مریدانو کې، نو یو بل خلیفه د ده و، هغه غالبا چې د حضرت غوث مبارک په مریدانو کې، خو واقعه مې ډېر وخت تر مخه لیدلې ده، او غالبا چې په طبقات کبرا کې د امام شهراني صاحب راغلې ده، چې دا شیخ چې و، دا به همیشه همیشه د جمعې په ورځ باندې به ټول خلک مسجد ته راروان و، دی به د مسجد په دروازه کې ناست و، لمونځ یې نه کوه. یو زوړ کوټ بی و، یو زړه ګودړۍ بی و، یو خیرن کالی بی و، څپوله سر بی و، پر داسې شکل باندې و راکلی به مسجد ته، خو د مسجد په دروازه کې به ناست و، د مسجد څه د باندې په دروازه کې به ناست و چې خلک تېرېږي را تېرېږي، خو لمونځ یې نه کوه. یو بل سړی بیا په دې اولیاوو کې قسم واخیستی
چې دغه سړی هر جمعه ورځ په هوغه پلان کې د یو داد په پلان ښار نوم یې اخیستی دی، په هغه پلان کې ښار کې د پلان کې مسجد امامت کې دا خطابت و امامت ته د پکار دی. هر جمعه بلان هغه د هغه ځای امامت و خطابت هلته دی کوي، هلته یې کوي، نو دلته دی بیا غمه ناشته، دلته لمونځ نه کوي، دلته بیا دی بیا غمه. وهذا القياس ده ديت قسم سخه دير عجائبات المشايخ واركان سرا نقل سويت دير حالات ده دير نقل سويت. اوز دا امام رباني سمر قويش دا طول دا قبيلة سخه دا عالم مثال دي. عالم مثال، عالم مثال تولي مثال واي عالم مثال خو ما درته ویل چې دوه نومه یې دي د عالم مثال، یو عالم مثال بولي، یو عالم برزخ بولي. عالم مثال چې دی دا هم د قرآن کریم سره اخیستل سوی دی، د قرآن کریم څخه دغه لفظ راخیستل سوی دی. لکه الله جو قرآن کریم کې فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم فتمثل لها بشرا سویا، حضرت جبرائیل علیه السلام رالی او حضرت بی بی مریم ته تمثل وکی، یعنی ځان یې په مثال د یو بشری سوي ورته ښکاره کوي، د یو ښایسته ځوان په مثال باندې ځان ورته ښکاره کوي. فتمثل یعنی ظهر علی مثال صورت البشری السویه، په مثال باندې د یو بشری سوي ورته ښکاره شو. نو د دغه ځای څخه د عالم مثال نوم باندې شول سوی دی، چې هر څوک تشکل وکړي په یو بل شکل باندې یا تجسد وکړي په بل جسد باندې، دې ته تمثل وایي، یعنی ځان یې په یو مثال باندې ښکاره کړي. نو پر عالم مثال باندې چې دا نوم ایښول سوی دی د دغه ځای څخه، چې دا اول دواره د الله جل جلاله کلام کې ودې ته اشاره سوې ده، او عالم برزخ هم ورته وایي. ولې عالم مثال یو داسې عالم دی چې در عالم اجساد و لطیف دی او در عالم ارواح کسیف دی، نسبت و عالم ارواح تا کسیف دی، نسبت و عالم اجساد تا لطیف دی. دی واسطه دا پا ما بین که در روح دا جسد، نه داسی کسیف دی لکه جسد، نه داسی لطیف دی لکه روح، دی پا ما بین که دی. نو دی برزخ دی پا ما بین که دوارو. اوس دې ځای کې یو ډېر عمیق تحقیق بیا علمای کرام راوړي په دې ځای کې، ډېرو کتابونو کې بیا دا تحقیق ذکر سوی. علما چې دي، البته علما د علم ظاهر، علما د علم ظاهر دا تحقیق راوړي، اولیا کرام خو دې شان تحقیقونو ته یا ضرورت نه لري یا یې نه راوړي، ضرورت هم نه ورته لري. خو علما دغه تحقیق کوي، پوښتنه دا پیدا کیږي، سوال دغه پیدا کیږي چې دغه روح چې په بل شکل کې ښکاره سو، په بل جسد کې راغلی، دا څنګه راغلی؟ آیا دا یو بل جسد الله تعالی پیدا کړي، دغه روح راغلی په هغه جسد کې داخل سو، او که خپل روح راغلی دی شکل یې د جسد پیدا کړی دی؟ نو جسد خو بیا کسب دی، روح لطیف دی، لطیف شی څنګه په کسب باندې بدل سو؟ دې تحقیق ته نو بیا علما کرامو ډېر مختلفې توجیهات یې بیان کړي، حتی تر داسې اندازې پر علما دې ته مجبوره سوي دي. که تاسو بیا په احادیثو محدثینو کې د حضرت ابن عجر عسقلاني صاحب کتاب وګورئ، د بخاري شریف شرحه کې به غالبا دا خبره ده کړې فتح الباري کې، دغه ځای کې چې حضرت جبرائیل علیه السلام به راکلي او د حضرت جحیة الکلبي صاحب په شکل باندې به کېدی، نو دا پوښتنه کېږي چې حضرت جبرائیل علیه السلام جسد یا د اصلي شکل
هغه خو هغه اندازه و چې پر مځکه باندې نه ځایېدی او حضرت جناب حبیب علیه السلام صلی الله علیه وسلم په ټول عمر دوه واره لیدلې دي. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. نو جبرائيل عليه السلام خدا قد وورا دلي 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 يبلا دغار حرا سرا بيا فا أسمان وكب معراج فوق جد دش باش ساوا وزر أو أفق كناري دا أسمان أطراب دا أسمان دا طول نولي فمزكا كنا زايري اوس دغه جبرائیل علیه السلام چې راځي د جحیۃ الکلبی سا په شکل باندې کېږدي تو کلبی سا خو یو انسان و او بیا دونه کوچنی انسان و نه هغه مځکه خو ټوله پرېږده خو دی ډېر یو کوچنی انسان کوچنی انسان دا معنه یعنی خو اګر سره انسان نسبت ودې عالم علوي ته یا نسبت ولوړ عالم ته یا نسبت اسمانونو و ستورو هغه ته نسبت کوچنی عالم مخلوق دی نو دی چې راکلي د جحیۃ الکلبی سا په شکل باندې کېږدي اصلي شکل یې جسد یې څه کېدی او دغه نوی جسد یې د کومې خوا پیدا شو آیا هغه اصلي جسد د ده چې شپږ سوه او زر وه هغه رالی په دغه جسد بدل شو آیا د هغه څخه روح راایسته شو په دغه بدن باندې ننوتی که د هغه څخه روح راایسته شو په دې بدن نوتلی نو هغه څخه چې روح ولاړی خو به دغه باید ختم شي نو علما په دې ځای کې ډېر مختلف جوابونه وایي حتی ابن حجر عسقلاني صاحب مبارک ودې ته مجبور سو دی چې وایي چې دا صورت د اندماج د بدن دی اندماج دا معنی چې په دغه وخت کې چې د جبرائیل علیه السلام راکلی او په دغه صورت به هم باندې بدلېدی په دغه وخت کې هغه د بدن سره ننوتی ننوتی سره کوچنی سره کوچنی سره کوچنی شو او دغه شکل ځینې جوړ شو د دغه وجه څخه چې هلته تناسخ د روحانو رانشي مسله د تناسخ رانشي او نور مشکلات ځینې جوړ نشي علما و دغه ته مجبور شوي چې داسې جواب حال دا چې سړی و دې جواب ته فکر وکړي نو انسان په دې جواب باندې چندانې قناعت نسي کولی یا به انسان ته ډېر عجیبه معلومه سي چې شپږ سوه وزر چې هغه په ټول عالم کې نه ځایېږي په ټوله مځکه کې نه ځایېږي هغه دې دونه کوچنی کېږي چې دغه څه دې د جحیۃ الکلبی شکل په یوه لحظه کې جوړېږي او په یوه لحظه کې دې بیا بېرته بیا هغه شپږ سوه وزر کېږي نو سړی دا نسي البته د اولیای کرامو یا د مشایخ مبارکانو پر نظر باندې هغه بس ټوله ده وایي عالم مثال دی د ټول عالم مثال دی د حضرت جبرائیل ستم اصلي بدن و جسد چې دی هغه هغه شپږ سوه وزر دی خو دا په مثال د جحیۃ الکلبی باندې د خپل ځان ظاهر کړي په عالم مثال کې صورتونه ډېر دي دغه صورت باندې د ځان ظاهر کی د په دغه تصرف په عالم مثال کې وکړي او په عالم مثال کې دغه صورت رواغ سي ځان لپاره منتخب کی د الله جو په اراده سره د عالم مثال وظیفه دغه ده دی چونکه عالم برزخ دی اوس لکه مړي چې په قبر کې پراته دي قبر خو برزخ دی په مابین کې د دنیا او د آخرت خو دا مړی د ژوندو خلکو او د آخرت د خلکو در مابین یو رابطه کېدلی سي ځکه دی برزخ دی یو طرف یې ودې عالم ته دی یو طرف یې هغه عالم ته دی نو دی برزخ دی دی لکه رابطه ده په مابین کې د دغه دوو عالمونو عالم مثال هم داسې دی یو رابطه ده په مابین کې د یو دوو عالمونو د عالم ارواح او د عالم اجساد خدا دی چې عالم اجساد دونه قدرت نه لري چې په عالم مثال کې تصرف وکړي جسد نشي کولای چې په عالم مثال کې تصرف وکړي ځکه عالم مثال لطیف دی جسد کسب دی او عالم ارواح چونکه ډیر لطیف دی تر عالم مثال نو هغه عالم ارواح هغه کولای شي چې په عالمي مثال کې تصرف وکړي
هغه روح چې په عالم ارواح کې موجود وي هغه کولای شي په عالم مثال کې تصرف وکړي او د ځان لپاره یو صورت انتخاب کړي. اما د دې طرف څخه د عالم اجساد خوا څخه دا تصرف نشي کېدلی. هغه روحان چې په عالم اجساد کې د یو چا په بدن کې داخل شوي هغه روحان هغه که چیرې سپا شوي وه د تعلق څخه د بدن ازاد شوي وه کامل شوي وه نوراني شوي وه هغه ته هم الله تعالی دا قدرت ورکړي چې په عالمي مثال کې تصرف وکړي. د کاملینو روحان کولی شي په عالمي مثال کې تصرف وکړي. اما موږ تسخواران چې یو دا موږ عاجزه مخلوقات دا چې په دغه خپل جسد کې تصرف وکړو دغه بیخي ډېر ده. الله ته خو بیخي نشو کولی. نو د کاملینو روحان چې دي هغه په عالم مثال کې تصرف کولی شي. د هغه د فارغ خدای تعالی عالم مثال جوړ کړی دی چې دی رابطه سي په مابین کې دغه عالم. نو ملائکه عالم سم چونکه نوراني عالم دی او د قسمه څه د عالم ارواح دی. نو هغه کولی شي چې په عالم مثال کې تصرف وکړي هر شکل او هر صورت ته ځان لپاره انتخاب کړي. خود دې قسمت څخه تحقیقات نورم ډیر دي او دغه د عالم مثال په بعضی جوانب او اطراف چې سړی خبر سي په داتې خد به ډیر مشکلات د اهل تصوف په دې باندې حل کیږي. اینجا نیز لطائف ایشان متجسد به اجساد مختلفه ان او متشکل به اشکال متباینه. نو وای دلته هم چې دغه یو ځای کې یو ولی په مختلفو ځایو کې حاضریږي دا په حقیقت کې لطائف د دې دي چې متجسد په اجساد مختلفه سره شوي دي. یوازې دغه لطائف نه چې دا اوله تیپی دي بلکې دغه اوله تیپی او نور هغه قوتونه چې د ده په بدن کې موجود دي هغه مخکې چې موږ ته تفصیل وکړي په اول سبقه کې چې په زرهاو زرهاو لطائف په انسان کې موجود دي هغه لطائف دده هغه متجسد په اجساد مختلفه اوسره سي متشکل په اشکال متباعده اوسره سي. یوه لطیفه پر یو شکل جوړه سي بل لطیفه پر بل شکل باندې جوړه سي. البته دته دا قدرت خدای تعالی ورکي د کامل وسړي و روح و روحانیت ته الله تعالی دا قدرت ورکي چې مختلف اشکال د ځان لپاره د عالم مثال سره راواخلي مختلف صورتونه راواخلي او خپل مختلف قوتونه او مختلف لطائف په هغه کې داخل کړي. دا هغه په هغه شکلونو باندې واغوندي او بیا په هغه باندې شکلونو باندې حاضر شي. دا کېدلی شي. دا ګوره بیرته بیا هغه مهمه خبره ده چې هغه دا خبره تاسې د یاداشت څخه مه ایسته کوئ بیا په مکتوب شریک هم راځي. هغه مکتوب شریک هم بیا دا مشکل په دغه باندې حل کېږي. هغه مکتوب شریک هم داسې راځي وایي دغه سالکین چې د ذکر شي په وخت کې د وظیفې په وخت کې د مختلفو اولیاء کرام روحان ویني یا د انبیاء علیهم السلام روحان ویني دا په حقیقت کې د هغه انبیاء علیهم السلام روحان نه او نه د هغه اولیاء کرام روحان دي. دا هغه دده د استاز لطائف دي دته په هغه شکلونو باندې د هغه اولیاء وښکاره کیږي. دا چې ته په وظیفه کې حضرت غوث صاحب ویني حضرت پلان صاحب پلان صاحب پلان صاحب ویني دا مبارکان چې ته ویني دا په حقیقت کې استاز لطائف هغه په هغه شکل درته بدلیږي. ستا فکر داسې چې زه هغه شیخ وینم هغه شیخ تا نه یې لیدلی هو د هغو مشایخو مرکانو روحان هم لیده کیږي اما هغه ځان ته کمالات غواړي. انبیاء علیهم السلام روحان هم لیده کیږي دا هغو سره ملاقات په ویښه باندې کیږي مګر هغه ځان ته کیفیت لري ځان ته مقام دی ځان ته خبرې دي هر څوک یې نشي کولی. دغه چې د هغه د نبی په شکل باندې بدلیږي دا کله کله ستا هغه رابطه او محبت په هغه شکل بدل شي کله کله د استاز یا د استاز د استاز یا د هغه د استاز د یو چا هغه لطائف په هغه شکل درته بدل شي. نو دا ځای مزلة الاقدام دی یعنی قدمونه په دې ځای کې شویږي. اکثره وخت د یو شاګرد د یو سالک نظر د خپل استاد څخه واوري دا فکر شي چې زه خو د نورو مشایخو مارکان سره په رابطه کې یم اوس خو په دا کوچني شیخانو زما کار نه کیږي. دا فکر شي نو په دې کې باید د ده نسبت ټوله ته باسي. و همچنین که عزیزی که مثلا در هندوستان توتون دارد از آن دیار نبرامده است جمع از حضرت مکه معظمه می آیند و می گویند که آن عزیز را در حرم کعبه دیده ایم.
و چنان و چنین در میانی ما و آن عزیز گذشته است. داغه قسم ته یو سړی په هندوستان کې ته وطن لري، په هندوستان کې اوسیږي او د دغه ځای څخه وتلی نه دی، خو یو څوک د مکې مکرمې څخه راشي او وایي چې وایي موږ هغه عزیز په حرم شریف کې ولیدی او داسې و داسې خبرې زموږ تر مابین وسول. غالبا چې په دې کې به حضرت امام رباني سمور خپل ځان ښیي، غالبا ځکه امام رباني سمور د هندوستان څخه نه ووتل او حشم د نن دکړي حشم د دکړي یعنی موقع د حج نه دور مې سره سره د حج ترتیب نه دیورته بر یو پلا حج تر روان سو هغه پلا رکه د خواجه باقی بالله سره مرک سره ملاقات وسو هغه هم پات سوالات د خواجه باقی بالله سره مرک سره د حج ورځ دین چیرې سوالې هغه په دې خاطر چې د د سره زاد راحله هم نه و صرف په داسې رقم باندې روان چې پر دوه حج فرض نو لیکن چونکه غنیمت ورته پیدا سو په لار کې د داسې شیخ ملاقات وو نصیب سو د دغه شیخ ملاقات د ځان لپاره تر هغه نه پلی حج ضروری و باله. نور به اکثر وخت دی په پوج کې لکه بندي په شکل داسې وو، اکثر وخت پاچا د خواڅه د اجازه نور کول کېدله د وتلو. نو وای شاید والله اعلم الله به عالم خو په دې ځای کې کېدای شي چې د خپل ځان ښودي چې یو داسې یو څوک چې د هندوستان څخه هیڅ وخت وتلی نه وي او خلک د مکې مکرمې سره راشي او وایي موږ فلانکی په حرم شریف کې ولیدی او داسې و داسې دا هم هغه د ده له تائب چې هلته حاضرېږي. و جمع دیگر نقل میکنن که ما اورا در روم دید این بل سلی بیا چی مش پروم که ولیدی و جمع دیگر در بغداد دیدن بل سلی بیا پا با بغداد که لیدنی دا خونو بیخی در دیرو مشایخ مارکن سرا نقل کیش خودل تا یوی نکتی تا بیا پام کول پا کردی چون که در تصوف مسائل دیر دقیق دی چی سلی دیر دقیق پکش ونه کی بیا سلی تا سسا رگرد ورد کیش د مشایخ مبارکانو په کرامتونو کې یو طی المکان دی، یو تشکل په اشکال مختلفه دا کرامتونه دوه دي. یو دا دی چې یو سړی په مختلفو شکلونو باندې بدل سي یا د ده له تائب په مختلفو اشکالو ظاهر سي، یو دا کرامت دی. یو بیا دا کرامت دی چې طی المکان دته یا طی الارب دته پیر سي. طی الارب دا دی چې مثلا په ډېر لږ ګامونو اخیستلو سره د ډېره مځکه قطع کي ډېره فاصله قطع کي، مثلا د دې ځای څخه دی حرم شریف ته ځي په ظرف کې د 15 دقیقې یا د 2 دقیقې یا د 3 دقیقې یا د یو څو ګام دې ته طی الارب وایي. دا مشایخ مرکان ته ډېر پیښېږي. ډېر مشایخ مرکان دا شته د ډیرو مشایخ مرکانو په باره کې دا رانقل سوي دي چې ده به د سهار لمونځ په حرم شریف کې کوئ، د ماخوستن لمونځ په پلانکي ځای کې کوئ، د مازدیګر لمونځ په پلانکي ځای کې کوئ. دا د ډیرو مشایخ مرکان سره نقل سوي دي. کندهار کې یو زیارت دی حضرت ملا محمد جان اخوند صاحب مبارک، دا یې نوم دی. دا د ډیلي د حضرت صاحب د شاه غلامان شاه صاحب مبارک خلیفه و، فراوه دی ډیر ګران. د ده په باره کې دا ویني را نقل کیږي چې ده به اکثر وخت د سهار لمونځ په حرم شریف کې کوه، مګر ځای وو په قندار دا طی الارض بول. طی الارض یعنی ډیره فاصله په یو څو ګام باندې قطع کول. نو دا طی الارض جلا دی، تشکل په اشکال مختلفه او سره جلا کرامت دی. یو بیا دایي چې مثلا یو سړی هم دلې په قندار کې په خپل مسجد کې دی هم په حرم شریف کې، دا تشکل دی. او دا چې په خپل مسجد کې نشته او کللی دی بل ځای، او بیا چې سړی خبر شي هغه په حرم شریف کې، دا طی الارض بولي. چې دا دوه کرامتونه دوه قسمه دي، هغه د دې قسمه څخه نشي کېدلی. هو این همه تشکل لطائف آن عزیز است په اشکال مختلفه. نو دا ټول تشکل د لطائف و دغه عزیز دی په اشکال مختلفه وسره. وگاه هست که آن عزیز را از آن تشکلات اطلاع نبود. کله کله داسې هم پیښېږي چې دا عزیز په دغه شیان باندې نه وي خبر، دی په دې هیڅ نه دی خبر چې زه زما په لطائفو کې د یو لطیفه په یو شکل باندې بدله سوي هغه دې بیا حرم شریف ته تللی، په دې باندې هیڅ دی نه خبر.
ولهذا در جواب ان جماعتگاه میگوید که این همه بر من تهمت است. من از خانه نبرآمدم و حرم کعبه را ندیدم و روم و بغداد را نمیشناسم و نمیدانم که شما چه کسانید. دی ده آغا جماعت چه آغا خلق راجی ده حجه سه آغا وای وای مشتا پا حران شد که ولی ده یا پا عرفات که ولی ده پلان کزا که ولی ده دی ارتوه وای ده تهمت دی زوالا که ده کور و تلیم نمی حرم ده کعبه یه دل دی نمی روم و بغداد یه دل دی نب تاسی پیش دل چه تاسی سوکی است. اما آغول یه دلی واقعیل یه دلی علماء ده دی ده فارب یا مجبور دی علماء بیا داس جواب ورتوی و ادا چی و عمل خدا تعالی دا غچات قبول کړي الله جل جلاله دا اغا عمل په عوض کې یو ملکه پیدا کړي د په شکل باندې اغه ملکه بیا حج ته ولاړ شي او پلان کړي دا داس جواب وي قناعت بخش نه دی هغه جواب ما در سوی چې علماء د علم ظاهر مختلف توجیهات کوي په دې ځای کې مختلف جوابونه وای خو اصلی واقعی جواب ده اولیاء کرام سرجدی بس ده عالم مثال دی و همچنین ارباب حاجات از اعزای ادا غزبی پس کن نوخت سو اللهم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد و بارک و سیدنا مولانا